د یو ایکسپیرینس سرټیفیکیټ مې لیکل دا ایس وې دغه فارمیټینګ مې سره لیکل لکه دا بولډ ایټالیک انډرلاینډ دا مې چې سیده پورې استعمالوي ایسه هغه بعد فونټ سټایل شو فونټ سایز دا مې دغه استعمال مې سره لیکل میر دا یو شای مولي کې صدا ترام دي شو ایسه دغه فارمیټینګ کوي اس دغه د پروتوکسا دا د کنټرول سی کرنا سوري کنټرول ای کنټرول ای مې دغه د پر کوي چې دا ایکسپیرینس سرټیفیکیټ همیشه ماس شته دی اس د سپورټ کوي یا پولیس کیه دا سایز یا ټیکشن چې سمره غټوي نه هغه مطابق نه هغه نه بعد ته هم ایټ مې کنسرن دا غوځي حلی بولډ کاو او دا غون چې سمره یو دا دغه تزي فونټ سایز شو ټیکشن هغه نه بعد دا چې کیم د میز دا هغه دا همیشه تقریبا ډیر مالا ټایم رومن چې کیم دا استعمال شي experience certificate is that home it may concern the aksar ko masai da ma control u wala masta is padashe nomina wakare di laka de kas nom da pse a de kas nom mistake b me control b ma ko u ma ko underline me ko da garange de plur nom ya control b bold akao underline ya tikshna da pse wajek shu ega na bad the bechere mi jo check institute